د پیزا ماشین والا چولیل کلا د ماشین خواله ورشي لگ وخپس د هغه نه یو خطرناک چولیل روزي د حمزه نه پیزا جوړه کی او هلتای وخوري ویلی کیږي د یو وخت خبره ده چې یو کور کې سلطان نوم باندې یو کس ژوند کوي د هغه یو ښځه او یو زوی هم وي چې د زوی نوم یې حمزه وي. سلطان خپل زوی سره ډیره زیاته مینه کوي او په هیڅ شیز باندې نه خپه کوي. سلطان هم سحر خپل کار لزی او ډیر زیات خوشاله سره خپل کار کوي او چې کله ماخام شي نو بیا واپس خپل کور ته راشي. یو روز د سلطان زوی حمزه بهر ناست وی او د حمزه یو مرګری راشي چې حمزه تا وایي، حمزه تا ته پته نشته کنه زما پلار خو نن پیزا راوړلې ده، راځه چې دواړه یې وخورو. دا ته څه وایي، پیزا څه شي ته وایي؟ نو تا ته خو زه ویمه کنه ته راشه او هلته به یې وخورې او وبه یې ګورې چې دا څه وي. حمزه بیا د خپل وړوکي مرګري سره روان شي او کله چې دوی خپل کور ته ورسي حمزه د خپل مرګري سره پیزا ته کینی. لږ وخت پس دوی هغه پیزا وخوري چې بیا ورته حمزه وایي، دا پیزا خو زما ډیره زیاته خوښه شوه، نن به زه هم خپل پلار ته وایم چې ماله هم راوړي، زه به بیا هیڅ نه خورم او دشه پیزا به خورم. او کنه بس عمدغه ماله هم پلار راوړي، دا ډیره زیاته مزیدار وي. حمزه بیا واپس خپل کور ته راشي او خپل مور ته وایي، مورې زما پیزا ډیره زیاته خوښیږي، زوې مچ تاسو ماله پیزا واخلې. بچې زه خود دکان ته نشم لې چې تاله پیزا راوړم د بازار نه، خو ورګه چې کله دې پلار راشي نو بیا به ورته ووایي. مورې نو اوس ورته زما ډیر زیات زړه کیږي، زوې مچ سبوکا او مالی راوړه. دغه خبرو سره زر د حمزه پلار سلطان راشي او هغه ته بیا حمزه وایي، پاپا زما پیزا ډیره زیاته خوښیږي، زوې مچ تماله اوس پیزا واخله. بچې زبې تاله هر کله پیزا واخلم، خو ته لږ صبر وکړه زه خو دغه اوس رالم نو. لږ وخت پس بیا حمزه خپل پلار سره په ګاډي کې روان شي، دوی بیا ځان بازار ته ورسوي او یو پیزا دکان خوا ته ودرېږي. تا سره پیزا په 100 روپۍ خرڅېږي، زوې ما زما دې زوی له یو راکړه، په 800 روپۍ باندې خو دلته پیزا ده او په دې کې ارزانه او ګرانه هم شته، ته پکې 100 والا اخلې. بس چې کومه پکې ډیره زیاته ښه وي، زما دې زویلې راکړه ځکه ماته اول ځل باندې ویلې دي. تاله به زه 100 روپۍ والا پیزا درکړم، ستا زوی به پرې ډیره زیات ښکلې مول شي. هغه دکاندار حمزه پلارله پیزا ورکړي او چې حمزه پلار ورله پیسې ورکړي او دوی بیا واپس خپل کور طرف ته را روان شي. دوی چې کله خپل کور ته راورسي حمزه هغه پیزا وخوري او بیا د خپل مور خواله لاړ شي چې ورته وایي، مورې زما خو پیزا ډیره زیاده خوښیږي، زه ویم زه به نور هیڅ روټۍ نه خورم او ماله به تش پیزا اخلې. زه خو تاله پیزا نشم اغستې، ورشه پلار دې هلته ناستې او هغه ته ووایا. هغه خو ماله اوس یو ځل پیزا واغسته، بس زه ورته اوس نه وایم، چرته بیا به ورته ووایم. چې کله بل روز شي نو حمزه خپل پلار ته وایي، پاپا زما خو پیزا ډیره زیاته خوښیږي، زه به هیڅ خوراک نه کوم او ته به ماله هر روز پیزا اخلې. دا سوې بچې زه به تاله هر روز پیزا اخلم، خو زه چې کم ټایم کې نه یم نو هغه ټایم کې به ته بیا نه غواړې، ځکه تاله به سوک ځي او تاله به پیزا راوړي. اوس خو ما پیزا له بوزه کنه، اوس خو ټایم شته. د حمزه پلار حمزه بیا پیزا له بوزي او چې کله ورلا پیزا واخلی نو بیا دوی واپس خپل کور ته را روان شي. حمزه خپل کور ته را ورسوي او پلار یې خپل کار لا لاړ شي. حمزه هم خپل پیزا خوړلې وي او لږ وخت پس دی په دوباره باندې خپل مور ته وایي، مورې زه خو ډیر زیات وږی شوم، زما خو پیزا ډیره زیاته خوښیږي، مالی ته پیزا واخله ځکه تا ماله هیڅ کله هم نه ده اغستې.
بچے تا تا خو ما وویل زه بهر نشم تلی، به زه څه وکم اوس لږ وخت پورې ناکام وکه، هغه به راشي. حمزه تا خپله مور ډېرې زیاتې خبرې وکړې، خو حمزه ډېره زیاته تنګه کړې وي چې هیڅ کار ته یې نه پرېږدي. چې کله ماښام شي چې سلطان خپل کور ته راشي، نو خپله ښځه ورته وایي تاسی چل وکړه، دا حمزه خو ما ډېره زیاته تنګوي، ما ته وایي ماله پیزا واخله، بس له ځان سره یې هلته بوزه او هلته کې ور اخله. دا سوې دا به څنګه تا تنګوي، دله خو ما سهار هم پیزا اغستې ده. څه ووایم، سهار چې پیزا وخوړه دوباره باندې ما پسې رالې، او اوسه پورې دغه ما ته وایي چې ماله پیزا واخله. حمزه بیا له دې خواله راشي او چې خپل پلار ورته وایي، ارے بچے تاله خو ما سهار هم پیزا اغستې وه، او اوس به هم در لواخلم، خو تا ته ما وویل چې کله زنه یم هغه ټایم کې پیزا ما غواړه. حمزه تا خپل پلار هم ډېرې زیاتې خبرې وکړې، خو هغه د خپلې خبرې نه ناوړي. سلطان بیا خپلې ښځې ته وایي، که چېرې تاله د پیزا جوړولو چل درځي، نو زه به یو ماشین واخلم، ځکه دی خو مونږ ډېر زیات تنګوي، او دی خو بار بار بازار ته بوتلل هم ډېر زیات ګران کار دی. ماله هر کله د پیزا د پخولو چل لازي، خو زایم چې دا ماشین به پچووي. بس د دغې نه بېغمه شه، که دا په هر څه وي زه به یې واخلم. د حمزه پلار بیا بازار ته لاړ شي، او هغه کس خواله ورشي چې د چا نه پیزا اخلي. ته دا ماشین په ما باندې را خرج کړه، ځکه زما زوی پیزا ډېره زیاته خوښه ده، او زه به تاله دومره پیسې درکړم چې څومره ستا زړه غواړي، ځکه په دې ځای کې خو بل د پیزا ماشین هم نشته. دا سوې زه چې دا ماشین خرڅ کړم، نو زه به بیا څه دوکانداري ځان له چلوم، دا خو به بیا ما سره نه وي. ته به په دې ټول ژوند کې څومره پیسې ګټې، تاله به هغه زه درکړم، او ته به ځان له بل څه کار روان کړه، خو دا ماشین اوس ماله راکا، ځکه زما ډېر زیات ضروري په کار دی. د حمزه پلار هغه لا ډېرې زیاتې پیسې ورکړې، او هغه ماشین ترېنه خپل کور ته راوړي. دوی په هغې باندې پیزا جوړوي، او ډېر زیات ورته خوشحاله وي. حمزه هم بیا په خپله د خپل ماشین نه پیزا جوړوي. دغه شان یو ورځ د حمزه پلار خپل کار لا تلی وي، او مور یې هم د چا کره تلی وي. حمزه په کور کې یوازې وي چې ورته یو سوچ راشي، دا خو په کور کې هیڅوک نشته، زه به ځان له زیاتې پیزا جوړې کم او پکې به دم، ځکه دوباره باندې خو زه نشم جوړوي. حمزه چې کله د ماشین خواله ورشي، د هغې نه ډېر زیات خطرناک آواز راوخیږي. حمزه هم ډېر زیات ویریږي، ارے دا به څه وي، دا خو د پیزا ماشین نه خطرناک آواز راووتو. لږ وخت پس د هغې نه یو خطرناک چوډیل راوځي، او حمزه ته وایي، دا ماشین خو زما دی، دا زما ماشین باندې تاسو پیزا جوړوي، ورېږه زه به نن تا نه پیزا جوړوم، دا ماشین بیا ونه لګوي، او ټول خلکو ته هم ووایا. ښه، زه به بیا هیڅکله نه لګوم، او نه به دې ماشین خواله راځم، خو اوس ما پرېږده. اوس خو دې نه پرېږدم، تا نه به زه اوس پیزا جوړه کړم. چوړیل د حمزه نه پیزا جوړه کی، او هلته یې وخوري. بیا هغه واپس هغه ماشین ته وردنده شي. چې کله سلطان او د هغه ښځه خپل کور ته راشي، او چې د حمزه حالات ته وګوري، نو دوی ډېر زیات حیران شي، او د حمزه مور ډېره زیاته په ژړا هم شي. ارے دا څه وشو، دا زما زوی سره څه وشو، پدنه لګي دا به څه وي چې دا چلې کړی دی. ارے او کنه، دا خو دې ماشین کې سي چل دی، دا به زه دې ماشین سره څه کوم، دا خو زه اوس بهر هم نشم وړې، زه خو ورلخوا ته هم نشم ورتلې. دوی زر زر د خپل کور نه وځي، او چې د حمزه پلار ډارې کې هغه کس خواله ځان ورسوي چې د چا نه یې ماشین اغستې وي. ارے ستا هغه ماشین کې خو څه پریان ما ته ښکاري، دا څنګه زما زوی خیم په هغې کې خیمه کړې دی، زه به یې اوس تا نه دا بدل خامخا اخلم.
نه تمانه هیڅ بدن ماغلا ما ته پوره خبره وکړه زبې تاله جواب در کما. سلطان هغه ته پوره خبره وکړي چې هغه ورته بیا په جواب کې وایي دا ماشین خو لس کاله زما سره و او ما پې خپل کار کړی و خو زما سوچ ته اوس رړل دا مالی او جادوګر را کړی و ما ته وې دا به هیڅ چل نه ورکوي ته به پې خپل کار کوي خو دغه ټیم باندې زما د سوچ نه دا خبره وتلې وه او تا هم راته ډېر زیات وویل نو ماشین مې درله درکړو بس که اوس هر څه وي نو دې ماشین حل لاله راوباسه که نستا هم خیر نشته ځکه زما زوی وجلې دی. آغا پیزا والا دکاندار بیا آغا جادوگر خوالا لال شی آغا جادوگر د پیزا ماشین خوالا راولی. اره او کنا دیل خوزه هم وز خوالا نشم مرتلی پتن لگی داو سر تاسو سر کردی دی دا دی خوی او حلشتا زبای دیتا اور واچا امنو دا بختم شی. آغا جادوگر د پیزا ماشین تا اور واچوی د پیزا ماشین ټول وسوځي او هغې کې هغه چوړیل هم وسوځي. دی ویډیو نه مونږ ته څه سبق ملاویږي مونږ ته کمنټ کې وایئ.